پاکستان نن افغانستان ته د افغان کډوالو د ستنولو لړۍ پیل کړه. پاکستان نن افغانستان ته د څه باندې 1.1 میلیون افغان کډوالو د ستنولو لړۍ په رسمي ډول پیل کړه. په پیښور کې د ازادي راډیو خبریال وایي افغان کډوال او د هغوی کډې لومړی په لنډي کوتل سیمه کې جوړې شوي مرکزونو ته لیږدول کیږي او هلته له بایومیټریک او ثبت وروسته تورخم ته روانیږي. نن چهارشنبه شاوخوا 100 کورنۍ او د هغوی کډې د لنډي کوتل د ساتنې مرکز ته رسیدلې او د ازادي راډیو خبریال په وینا لسکونه نورې کډې د ځای ته پر لاره دي. د کډوالو او د هغوی د کډو د ثبت ټول بهیر د لنډي کوتل په کم کې ترسره کیږي او بیا تورخم کې په مستقیم ډول افغانستان ته د اوښتو اجازه ورکول کیږي. نن د کډوالو ترڅنګ د خیبر پښتونخوا چارواکو ویلي چې د اسلام آباد او پیښور له زندانونو هم نږدې 120 افغان لنډي کوتل ته لیږدول شوي چې وروسته به افغانستان ته ستانه کړی شي. د خیبر پښتونخوا محکمې ویلي چې په تیرو شاوخوا 3 اونیو کې له 140,000 زیات بې اسناد افغانان د تورخم له لارې په خپله خوښه افغانستان ته اوښتي دي.